دې کې مسله دا بیانېږي چې طلاق ورکوي نو بیا به شرعي طلاق ورکوي. شرعي طلاق صحیح طلاق چې کوم قرآن او حدیث کې راغلی هغه به ورکوي. هغه بیا یو څو خبرې ځان سره یادې ساتئ. صحیح طلاق هغه طلاق دی چې هغه په حیض کې نه، په حیض کې طلاق نه واقع کیږي. صحیح خبره ده. صحیح طلاق هغه دی چې هغه په حیض کې نه، د حیض په ورځو کې به ښځې له طلاق نه ورکړي. ولې؟ ځکه چې عدت ګډوډ کیږي. اوس د کومې زنانه چې حیض راځي د هغې عدت څومره دی؟ 3 حیض دی او دې سړي وله په حیض کې طلاق ورکړو. اوس که سره دا عدت شمار کړي، دا اولنی کم کې چې وله طلاق ورکړي دا شمار کړي نو باقي ولې 2 پاتې شو. که بالبره دا سره شمار نه کړي نو باقي 3 شو، ټول 4 شو، عدت ټول ګډوډ شو. نو په حیض کې به طلاق نه ورکړي. دویم، د حیض نه بعد به هله طلاق ورکړي چې په هغه پاکوالي کې ورسره تا کوروالی نه یې کړی. د 2 حیض په منځ کې چې کمې ورځې راځي او په هغې کې زنانه پاکې د بیمارۍ نه، په هغې کې ورله طلاق ورکولی شي، خو په شرط د دې چې تا ورسره کوروالی نه یې کړی. ځکه چې کوروالی دې وکړو نو کېدای شي د هغې حمل جوړ شي، نو بیا به کم عدت تېروي. د ماشوم د پیدا کېدو پورې به عدت تېروي، که 3 حیض به تېروي، بیا به کشمکش کې شوه خبره. نو په هغه پاکوالي کې به ښځې له طلاق ورکوي چې په هغې کې د ورسره کوروالی نه یې کړی. او په دې باندې دلیل دی په صحیح بخاري کې د حدیث دی. عبدالله بن عمر رضی الله عنهما خپل بیبي له طلاق ورکړو په حیض کې، د حیض په بیمارۍ کې. او رسول صلی الله علیه وسلم ته چا وویل چې هغه طلاق ورکړی دی، چې رسول صلی الله علیه وسلم مره ځکه امر وکړي فلیراجع د ښځې دې واپس راولي، ثم لیمسکها به د ښځې سره ساتي حتی تطهر، تر دې چې پاکه شي. لکه د حیض په ورځو کې ده که نه چې د حیض ته لاړ شي د ښځه پاکه شي. ثم تحید، بیا دې په حیض راشي، ثم تطهر، بیا دې پاکه شي. نو کله چې د حیض نه بعد پاکه شي، ثم ان شاء امسک بعد وان شاء طلق قبل ان یمس، نو که بیا دې غواړي چې ځان سره ساتي او که نه طلاق ورکوي نو طلاق دې ورکړي مخکې د دې نه چې دی ورسره کوروالی وکړي. کوروالی به ورسره نه کړي، په دغه پاکوالي کې ورسره کوروالی نه کړي. چې کوروالی نه کړي به یې طلاق ورکړي. بیا رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وایي فتلک العده التي امر الله ان تطلق لها النساء، نو دغه عدت ته چې الله یې په قرآن کې خبره کړې ده. د دې کې دلته فطلقوهن لعدتهن، نو هغه دا مسله چې الله سبحانه وتعالی بیان کړې ده. په دې کې که د چا په زړه کې دا تپوس راشي چې دا خبره ولې شریعت یې ښودلې چې په دې وخت کې به نه ورکوي او په حیض کې به نه ورکوي او په هغه پاکوالي کې به طلاق نه ورکوي چې کوروالی دی ورسره کړی یو، نو د هغې یو وجه خو بیان شو چې عدت واضحوي. دویمه وجه د هغې دا دی چې شریعت موږ له موقع راکوي بار بار. اوس یو سړی د غوسه دی، غوسه په کنټرول کې نه ده، طلاق ورکوو خو پته ورته ولګېږي چې ښځه په حیض کې دی وزغلی شو، ورته موقع میلاو شو، ډایرکټ به بیا طلاق نه ورکوي. یو سړی غوسه شو، نږدې و چې ښځه یې طلاق ورکړه، پته ورته ولګېده چې ښځه پاکه ده د حیض نه، خو ما ورسره کوروالی کړی، بیا غلی شو. نو د الله سبحانه وتعالی په هر کار کې حکمت وي، شریعت هر خبره د حکمت نه ډکوي. نو ځکه دا وخت مقرر کړی، ځکه دا شرطونه مقرر کړي دي، او ځکه دا مسله دي چې مقرر کړې ده. د طلاق وړو مسلو باندې زموږ غالبا پښتانه هغه نه پوهېږي. دا مسلې قیمتي مسلې ځان سره یادې ساتي چې زموږ د ژبې په سر باندې پروت دی. ته به 3 کاڼو طلاق یې، دا کوم ځای کې ژبې پر سر ډېر وخت پکې نه لګي، معمولي غوسه پکار ده، بس اوبه راوړه لیټ شوه ښځه، ته به 3 کاڼو طلاق یې. ښه نو دې ته وګوره، اول دغه مسلې انشاءالله راځو چې 3 کاڼو طلاق کېږي که نه کېږي. دویمه مسله دا ښځه د حیض بیمارۍ کې ده که نه، درېیمه د ښځې سره ته کوروالی خو نه یې کړی. دې مسلو ته به کې نه ګوري، خو به دغه ژبې په سر باندې پروت ته به 3 کاڼو طلاق او بیا ګرځي به دې مولیانو بسي. موږ به سوچ راشي دا مخ به داسې کي ته به چې دا چې د یتیم او مسکین سړی دی. شیخ صاحب بس نو په هغه ټایم کې ته د یاد نه و د الله په دین پورې ټوغې کول دی. انشاءالله دا مسله به مخکې راشي. ګوره اولنی طلاق د دې نه باید رجوع کي، دویم طلاق د دې نه باید رجوع کي، دریم طلاق د هغې نه باید رجوع نه کي. نه که دې 3 حیضه کې دننه
یو زنانه حیض راځي دغه 3 حیض عدت ته، یو زنانه حیض نه راځي عمر زیات ته عمر کم دی دغه به 3 میاشتې عدت. پر 3 میاشتې 3 حیض کې دنه د خاوند د خزه مجانا واپس کول شي، مجانا ان په غزوړ نکاح کې به واپس کوي. او قبل پر د عدت ختم شي او د خزه لاړ شي پلر کوړت ورسته به سړي بزړه کې راشي چې د خزه بیا راولم نبي به نوې نکاح کوي او هغه زوړ مہر خزه ته پاتې شو. اوس په نوې نکاح کې بل مہر یې دی په دې مسله باندې ځان پوک. اولنې طلاق او دویم طلاق هغه نه بعد دریم طلاق نه بعد نه کی. نو دریم طلاق دې مسلې ته اشاره وکړو. دا خبره سره یاد ساتئ چې درې طلاق د په یو ځای ورکول د الله سبحانه وتعالی په دین پورې مذاق کول دي. حدیث کې راځي امام نسائی رحم الله راوړل دغه کې دی وی اخبر رسول الله صلی الله علیه وسلم عن رجل طلق امراته 3 تطليقات جميعا. رسول الله په مخ کې یو کس خبرو کې رسول الله پلاني خپل خزل 3 طلاق به یو ځای ورکړي. ته 3 کانو طلاق ته طلاق د بس بګی سو تسل پیری طلاق او ته 50 پیری او ته 10 پیری طلاق. رسول الله ذکر دې خبرې پته ولګي فقام غضبان رسول الله دې سخت غوسه شو او به دا خبره وکړه ايلعب بكتاب الله د الله په کتاب پورې داخله لوبي کېږي شرک وانا بين ظهوركم وزخرته سريمه تصدق شي شروع. یو صحابي په کتاب یا رسول الله الامر راکې چې مړی کما چې الله په کتاب پورې ټوګي کې ته ګبته 3 طلاقه په یو مجلس کې د یو حسابي په باندې دلیل یو خو بدا دلیل الله الطلاق مرتان دو پیری چې الله طلاق ورکړي ولنه هغه نه بعد دی رجوع کړ به دی بل ورکو به دی رجوع کړ نه داغه نه بعد الله به دا مسله بیان کړی وي ک دریم دی ورکو نو به نه واپس کی. یو سړی هغه وی چې ته په 3 کانو طلاق نو شریعت چې کوم عدت ګرځولې دا وایي کوم حکمت هغه ختم کو ختم نه کو ختم موقع ختم شو کړه د خزه بیا واپس کول چې کوم شریعت ولا موقع ور کړی دا هغه ختم کړه. نو شریعت د عدت ور کړی دی لپاره دی چې طلاق یو ور کړی کیږي 3 2 سلور د نور کړی کیږي به یوځه د دې لپاره شریعت د عدت ور کړی. دیم دلیل بیره حدیث کې راځي عبد الله ابن عباس رضی الله عنه حدیث دی او په صحیح مسلم کې دی کان الطلاق على عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وابي بكر وسنتين من خلافه عمر طلاق 3 واحده. د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې د ابوبکر صدیق رضی الله په خلافت کې د عمر رضی په خلافت په ولني 2 کالو کې 3 طلاق دا یو حساب دی ګورو د رسول په زمانه کې یا رسول وو هغه 3 طلاق یو حساب ول. فقال عمر كلج عمر بن الخطاب رضي الله عنه وكاله خلافته دغه بعد دا خبره وکړه ان الناس قد استعجلوا في امر قد كانت لهم فيه انا دي خلکو د طلاق نه غب جوړ کړي او هر سړی وی چې ته په 3 کانو طلاق او ته 3 بیري طلاق فلو امضينا عليهم فامضوا عليهم وإذا بس چې څوک 3 بیري طلاق ورکی یعنی چې 3 طلاق به یو ځای ورکړو دا به 3 حسابي. نو دا عمر دني او سیاسي فیصله کړو د دې لپاره چې خلک د طلاق نشي شي خلک د طلاق نه مني شي. خود رسول په زمانه کې چې کومه طریقه و د ابوبکر صدیق په زمانه کې چې کومه طریقه و د عمر په دور خلافت اولنی 2 کالو کې طریقه دا و چې 3 طلاق دا یو حسابي یو شماري. نو یو مسله دا شو د دې سره دوه مسلې تړلې شي او زموږ په ملک عامه 3 طلاق ورکی وي ته 3 کانو طلاق بیا مولوی سي پسې ورشي. نو د 3 طلاقونه بعد خدا خزه د سړی ته واپس نشي کول دا خبر الله په قران کې کړی فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره چې 3 طلاق د سړی ورکو نه دا غینه بعد د خزه د سړی ته نشي واپس کېده داغه وخت پورې چې سو پورې په خپل مرزي باندې بل خاون سره واده نه کړي په خپل مرزي او هغه خاون په خپل مرزي نه پرې خو دي. نو که یو خزر خاون له 3 طلاق مولا ورکو او هغه به سوخ بعد بل سړي سره په خپل مرزي واده وکړو به سوخ بعد ولاغه سړي طلاق ورکو نو دا اوس اخر سره نکاح کولای شي. زمونږ په ملک کې مليانو صاحبان ولا حلاله راويستي ده وشي جلوکا حلاله وکړه یو نیک سره وګورنه
نیک سړي سره د شپه تیر کی زدي ته بغیرتوب او بړواتوب وې چې سړی دروازې نه بار انتظار کوي او خزه بل سړي وسی یو شپې لګېلی تب کوم شریعت کې دا خبر راغلی حالانکه حدیث کې راځي امام ابو داود رحمه الله راوړی رسول صلی الله علیه الله المحلل والمحلل له هغه سړي د الله لعنت څوک چې حلال کوي یعنی بچا به چې خزه بوله او هغه سړي د الله لعنت چې خپل خزه بوله ته دونه لعنتيان دي په حدیث کې راځي امام ابن ماجه رحمه الله راوړی رسول صلی الله علیه الا اخبركم بالتيس المستعار د کرایغه پیسه ته ونه خېمو د کرای پیسه صحابه ته رسول الله د کوم پیسه د کرای ده رسول صلی الله علیه وسلم دغه کنه خلک به خزي بوجي حلال یا په د کرایغه سندره ندم د ځانه د قصې کې بلکې باقاعده دا خبره کوي چې زمونږ سره نیکان خلک شتي او په دې مسلو کې ډېر خلک بیا په دغه وبسرېږي په اهل حدیثو وبسرېږي طلاق په مسله کې ځکه زمونږ د طریقې ما په دې خلک طلاق په مسله کې راځي زه ته کم مذهب باندې مذهب خو بس دغه مذهب ده په دې وخت کې بیا مذهب خو بس د قران او حدیث من د دین علاوه چې قران او حدیث خبره ته کوي نستا مذهب جدا ده موجوده ده او چون کې اهل حدیث د قران او حدیث مطابق دا فیصله کوي چې درې طلاق په یو ځای د یو شمارل کی نو په دې مسله کې به دوی راځي شي به دلته زموږ مذهب دغه او چې جواب دی ورکو فتوا دی ورکړه بهر ته وته به مذهب جدا شي صرف په دې مسله کې بلکې بعض مولیان صاحبان چې دغه په کور کې مسله راشي مثال کې د لور یا خور او خانو له درې طلاق ورګي نور له حلالي کوي او هغه ته سوي چې ته دغه کې خوا کې له دې جمعه تو ګرالته فتوی لورش او چې دې عوام به سره شنو غول دې بخپل سکی حلالي ولک یې ډیر واقعیت به راغلي د دې حلالو ولا بیا عجیب واقعیت د دې بغیرت خلکو په خور کې دا واقع راغلی و یو کس خپل خزه د قشن طلاق کړه درې طلاق ولا یو ځای ورکړ او بیا یو مشر سړي له ورکړ باندې کا چې دې به سره یو شپږ و تیر کیو د کار به روان شو زمونږ کار به روان شي باقاعده د جمعتونو کې د پیرشټ کې نوولي نو هغه وی چې یو ورځ تیر کړی د سوال به سړی تل د وسنګ هغه ویل ما سړی دی کړی بیا راشي په دې مورز بیا چې ورغلی هغه صبر وکړي په دې مورز به تللی دی نه د تماچی د لټ کې صادر کې دند اړولې دی هغه بس کار شي د خزه واستاد خزه بویزه درې ورځې دغه سره ساتلی و هغه سبب ول سبا کول خدغه شان یو واقع دام راغلی دی چې خزه الک له بوله ځوان الک اجو سره زنا کړی ده زنا ده اجو سره زنا کړی ده د خزه خوښه نه بس هغه بار چې کوم غریب ولاړ او ما قشم پاتې شي او خزي به چې څنګه ما په زور دنه واپس کاوه هغه چې څنګه زمانه په زور د خزالي او زما خزه ول په زور وی طلاق کی چې توس ماته به ول طلاق ورک زم د دې نکاح شی به کم ځکه طلاق ولا ورکه الغرض دي ګډیر واقعیت خو سر ما شي اشاره وکړه د بغیرتوب دی طرف ته الله سبحانه تعالی زموږ معاشره دې قسمه بغیرتوب نه لري ساتي او پاک دي الله ساتي حلالي ملالي د بشریت کې ورنيشتي ها یو خزه طلاق شو په دریم طلاق دغه نه بعد یو سړی په خپل مرزي واغسته بیا سوغ بعد سړی په خپل مرزي طلاق کړه نبی رسول خاون سره نکاح کولای شي